بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو یو ځل بیا ستاسو خوب دوست تاسو خوب ملګری مولا سلطان تاسو سره آزاد نیوز په شو باندې حاضر ده کتر مو عزت مند سم چې تاسو پته ده چې موږ په معاشره کې چاپی رہیو او د څومره د عوامو مسلې هغه موږ راغلو او د آزاد نیوز په شو باندې تاسو ته دو کتر مو عزت مند زموږ چې څومره هم ملګری دي څومره هم مینوال دي هغه ټول ته موږ خاص ته چې تاسو زموږ چینل یعنی آزاد نیوز تاسو چې کوم دې سبسکرایب کوئ دا تاسو په فیسبوک کې چې چرته یې الته لایک کوئ کمنٹس پر لگا کوئی استاسو دے کمنٹس اس طرح چکم دے زمون دے ٹیم او سالا سیوا کی دے لے لوا زمون با کوشش دائی چی من با استاسو ٹول پروگرامون چکم دے استاسو ٹولی شوگر برا خلو دا وقت موجودہ حکمرانانو تبے پٹیبل مانی دو کدر بڑی زمون دے دے لوا تا سو خطا اینی چیلان دے پا دے سکرین مانی پا دے اسطرح پٹا مانی چکم دے زمون نمبر چلی گی کچا تا ہم سم مسئلہی سک قسم دا کوریج دا ہر قسم مسئلہی نو تا سو زمون پا دے نمبر باندے پا واتس اپ باندے تا سو کال لکولے شے کچری مونس تا سو کال لو چتو یا ہم مزدور پایو نو دا غلطہ کی چکم دے پا تک کی نمبر باندے واتس اپ تے تا سو پا واتس اپ مانے چکم دے نو مونگ دا وائس میسج کولے شے خپل آواز کی مونگ دا سو ریکارڈ کولے شے دین علاوہ چی سک قسم پروگرام آنی تا سو مونگ خبر کوئے او مونگ بتا سو رزان در رسو یا ساتے دا آزاد نیوز سمرم چی مینوال دی سمرم دا غلطہ کتن کی دی نو ٹولو تا دا خواستے چې پیج او یوټیوب لایک کول مې راوي تر بل پروګرام پورې ملک سلطان اور کی اجازه ته الله پامان.